دی زمانہ کی دا سے خلق روتی دی رسول اللہ مبارک پیشن گوئی کڑی دا بنی اسرائیل کی دو یاڈ لے وے او زمان پا امت کی بدری او یاڈ لے پیدا کیے گی یا وڈل با جنت تزی دو یا با دوزخ تزی اچھے کم اجل جنت تزی اسوک تیمانا علیہ و اصحابی دا با غڑلی چی زما و زما دا مرگرو تابیداری زما دا سنتو او زما دا صحابہ و دا طرز عمل او دا غی دا طریقو تابیداری دا با جنت تزی ما اللہ دی منگ دا اہل السنت والجماع صحیح عقیدی سر جن دا عمر نصیب اگر دعو یا ڈلی علماء پشپگو تقسیم کری دی پاول کے معتزلہ خوارج روافض مشبہہ جبریہ قدریہ داشپک ڈلی مخ کی تیری شبیر او داشپک ڈلی بیا یو یو ڈل پا مختلف ڈلو تقسیم شبیر او زمارونو دا ڈلی نشتا پا دا غنمونو باندے فاقیدے اشتا دا غیڈلو چکا ما قائدو لکا دا معتزلو یو عقیدہ داوا کی دا قبر عذاب نشتا نو اسم دا سے باز خلشتا کی دا قبر عذاب نمانی نو ماغا نشتا پا بل نمرو تے دا خو نظری آغا دا تا سے دا کنا دا معتزلو بل نظری داوا چی دم درود نشتا چی سڑی پچا دم اچھے دا دا آغی نظریہ و سوچو اسم دا اغا ڈل نشتا پا دا غنم خدا سے خلق پا دے مخدز مکشتا چی آغی دا دم نمون کردی شتا که نشتا نم آغا نستیمالی بل نم استیمالی وی دم نشتا او دم تا پا کس ضرورت تے او دا سیزون دا رسول اللہ مبارکنا پڑیر لوی شہرت سر ثابت تی حضور پاک مبارک پا خپل پا زان دمونا چولی دی او حضرت جبریل علیہ السلام با پی دم اچاو بسم اللہ ارقیق من کل دائن یوزیق اللہ یشفیق وی تا دا خودے پنم دمو جبریل علیہ السلام دو او دا اغا بیمارین علی دموم چی تا تا تکریف در کئی او اللہ با شفا در کئی او حضور پاک مبارک بخپل بچی دمون حضرت حسن و حسین اعیزو کما بکلمات اللہ تاماتے من غضبه و عقابه و شر عباده و من حمزات الشیاطین و یحضرون اے بچے وی دا غدم دے چی ابراہیم علیہ السلام با پی خپل بچی اسماعیل و اسحاق علیہ السلام دمول آوز پی تاسو دم دا سے دیر دلائل دی بخاری شریف کی کتاب الطب والرقاء او دا رنگی پنور کتابونو کی مستقل بابونا لری نو معتزلہ و دا قیدر چی دم نشتا او سم اغدال نشتا خو نظریه اشتاشتا که نشتا بلا عقیده سوا ویدک اولیاء و کرامت نشتا دا داغی عقیده و او سم دیر خلق دا سی دی که دا اولیاء و دا کرامت نمنکر دی کرامت دا اولیاء و سشه دی دا یو نیک انسان نا چی دا سی یو کار صادر شی چی اغد دا ظاهر اقل نخلافی اقل نمانی عادت نہ خلاف عام عادت کے غن کیے گی دا ثابت امور دی دا صحابوں نہ ثابت تھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا ممبر باندے ناستے پا مدینہ شریفہ کی او دمیاشتے پا مزل لخ کرے لے گلے دلن پا دی ممبر تقریر کئی ناگانے دخلینے اٹھکے او خط یا ساریتو الجبل الجبل اے ساریا دے غرنا یاروکا گوری غرطا متوجیشا تقریر دوران کی دا چھے غوالا بعض خلق چھے ناس واغیوی حضرت عمر بڑا شوی دے ساریا خود امیاشتی پا مزل لرے دے دا فوج قومندان دے جرنیل دے اکم دی چھے دیوتا آواز کئی چاوی ندے خبر کسی وزنشتا تقریر اخلاص کو وی حضرت تاسو دے تقریر کی آوازو کو وی ساریہ رتا اللہ رخ کرک دمیاش دو کو مزل لنے
دشمن سره په جنگ دی، ما ته منظر الله دلته په مدینه شریفه کې راښکاره کا، وی دی دشمن پسې دی شکست یې ورکا، د غر نه په بله دسته وره لدی باندې حمله کولا، ما ولا آواز ورکه چې دی غر ته متوجه شه، وی هغې ته متوجه شو، الله فتح ورکړه. اغا ساریه چې سمو د پس راغې په مدینه شریفه کې ته چاته پوسو کا، یاره په پلان کې ور سواقع پیښه وه، یو مونږ خو خدای د لوی مصیبته بچ کړو، مونږ دشمن پسې و، دشمن مخکې مونږ ورپسې، وی دې کې مې یو آواز واورید چې یا ساریه تو الجبل الجبل، ساریه غر ته متوجه شه، غر نه یره وکا، وی ما وی والله انه لصوت عمر، زما د قسمې کې دا د عمر آواز، وی غر ته مې توجه وکړه، دشمن لم شکست ورکړه. دا د حضرت عمر کرامت، دریای نیل براته دریای نیل، او دا هغې خلکو دا نظریه وه چې یو جینۍ به یې ناوې کړه، ښکلې جینۍ به یې وکتله، او هغې ته به یې خشته کالي واچوله او جامې، او به یې وروغورځوله دریاب به ښکته شو. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې هغه دریای نیل لوجت شو، خلکو هغه خپل رسم کو، جینۍ را واغېشته، میله جوړه شو، جینۍ جاړي، گورنر د مسلمانانو وی دا څه چل دی، وی دا سیب دریاب کال په کال راخیږي، او چې کله راوخیږي نو دا نه غورځېږي. نو مونږ دقسې خشته جینۍ وګورو، خشته جامې او ښکلې شکل، او هغه دې دریاب ته وغورځو، مونږ وی د یو کس به مړ شي، خو دا نور ټوله دنیا به بچ شي چې وروې غورځو دریاب کده شي. وی پام کوی ګورې، داسې ونه کې ظلم ان کے جنے سرا. حضرت عمر تے سوال جواب کر دی اللہ عنہ تے مدینے شریفے تا اگے والے اوپر چولی کلا ولے رو گور دو وے دادی دریا اپ تو گور دوا پرچا کی لکڑی دریا اپ سر خبر کی دریا اپ سر جسو خبر کی خلق ور دو رو کوئی کلے ونی بور دو دے زمانہ کے نا پوی خلق وے دا لے ونی دے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ دریا اپ تا خط لکی، وے اے دریا با زدا اللہ دا رسول خلیفہ ما، او تم دا اللہ پا حکم چلے گے، نو که پا خپل اخوخ چلے گے جسے دی خوخ ای کوا، او که دا اللہ پا حکم چلے گے دا اللہ دا رسول خلیفہ ام ختم درو لے گا، دا در غرزوم فوراً خطا کے گا، خطی چی سنگ ورو غرزو دریاب لان دے لار، ترنن پوری دنیل دریاب بار نے روچد شد. دا دا حضرت عمر کرامت و برکت الک تب و ادا خلوی خلکو دا وڑو راتو خواهیم. نو پا صحابو کی وڑا من تخکاری تو لوی خلک دی، عظیم الشان مرتبی فرق لری. حضرت سعد ابن ابی وقاص او لیگا ویلار شاو پا ایران املو کا دا کسرا تخت فتک لوی لخکر واغش چلار پا ایران بانے حملہ کئی پا کسرا اگه او خیارو اگه کشته پور غاله بوتلی و اونو پوری تللی پلشتنه چی دیرال پلشتنه او کشته ده کره چی سمره وی او یاد علاقه اگه پور غاله تللی دی دا حق دک دک قصی بودری دل چی خدای اصو رکوت دریاب نری چی پکی ورگت چو سمندر دریاب دا بسکم او اگه و تا پور غاله ناتی و تماشی و تا کئی ویده کن رو چی رازه. حضرت سعد ابن ابی وقاص لخکر توید مسلمانانو وی دا سکار دی ور پوری ودو پسا وی ما تا گور دا سی ور پوری ودو وی لا تلقو بیدیکو ملت تحلکا اللہ وی کزان پخپل لاس حلاکت تا مغرده وی پا دریاب دا سی ور تلقو حلاکت تا غرده دل دی وی تزگورا محکی که گم زما یقین دی چی منگ زان حلاکت تا نغرده زب وی گم تاسو کزی ڈوب کلم مرازے او کزی پوری و تم رازے وی اے دریاب تدا اللہ پا حکم چلے گی او زدہ اللہ دا رسول دا خلیفہ جرنیل و قومندانے او دا اللہ دا کلمے دا علا دا پار روانے نو زپا دی دریاب ورزم ستا دا کلمے دا علا دا پار پروردگار دریاب ستا پا حکم چلے گی ما تا دا دریاب کلک کا چیز پی پوری وزم اصلے پون دا ورک پا دریاب ورو گردو سر دا ټول لخکرا پوری غاله پوری وطل دا اسخ پام پاو بولم دا نشو دا سی عقیده و دا خلق و سم دا سی خلق شتا
څوک وایي نه د جمدو منو د مړو نه منو، دا وایي غلط د مړو نه منو. هلکه کرامت خو عزت دی، کرامت څه ته وایي؟ عزت شرافت ته وایي. نو الله جمدو له عزت ورکوي، مړو له به نه ورکوي. وایه که جمدو له به م ورکوي، مړو له به م ورکوي. او دا زمون عقیده ده چې الله په دې قادر دی چې دا خارق للعادت کار د جمدو نه واخلي او یې د مړو نه واخلي. او حضرت امام بخاری رحمت الله علیه یو واقع نقل کړی په بخاری جلد ثانی کتاب المغازی کې، لس کسان حضور پاک لېږلي و مکې ته، لس کسان څه مقصد د پاره. دا لس کسان چې ولېږل، یو حضرت خبیب رضی الله عنه دی او سی ملګري دي، حضرت زید، حضرت خبیب دی ولېږل د مکې کافرانو ورسره زه دوکه دا کا وکړه. دا لس واړه خواران اووه کسه شهیدان کل، اته کسان او دوه کسان یې جمدي ونیول گرفتار کړل. دا چې کوم مشر دی حضرت زید، زه د الله نه سوال وکړه، الله ما عینی لیکلي دي. وی خدایه موږ سره خو دې خلقو دوکه وکړه، په دوکه راوستو. یا الله اخبر عنا رسولک، خدایه زموږ نه د خپل پیغمبر خبر کړه. حضور پاک په مدینه شریفه کې ناست دی او ډیر زیات پریشان شو، سترګو مبارکو نه اوښکې روانې شوې. صحابه وی حضرت ولی وی زما غلسو ملګرو سره دوکه شو، حتی کسان پکې شهیدان شو. کافرانو دا چلو که چې دا کمې مشر دی، ده پسې کسان ډله ولېږله چې سر ته پرېږي او سر یې راوړی. ده د الله نه سوال وکړه، وی یا الله زه خبر شوم چې کافر به زما نه سر پرېږي که زه مړ شوم. او دې کې به شراب څکي، دا قسمونه کافرو د مکې کړي دي، خو خدای زما په دا سر کې ستا قرآن پروت دی. نو چې کم سر کې ستا قرآن پروت دی هغه کې کافر مرداران شراب څکي، خدای زما ستا د قرآن لویه بې عزتي، الله زما را دې سر حفاظت. دوی راتل سر یې ته پرېکاو، الله ډمبر یې راوستې. دا ډمبر یې پېژنې کنه؟ دا غټې مچې دا په دې مړو تاوې دی تاوې دی تاوې دی. دوی نږدې نه شو راتلی، بیا وې داسې به وکړو چې د شپې به راشو نو سر به ته پرېږو. ماښام نه باران شروع شو، د شپې داسې سیلاب راغی چې د هغه اتو واړه او لاشونه داسې یوړل چې تر ننه پورې پته مو نه لګېده. خدای سر محفوظ کړ. حضرت خبیب رضی اللہ عنہ چې کله پانسی کا دی غریبی پانسی کا صلیب باندھے وہ خیجو غشو پنے دو یو وہ جناب نبی علیہ السلام مبارک دے ویزان دو دا غسین ورونو تا او دیل پارا چی مارغانی دا غوخی اتختے. حضور پاک مبارک دا مدینے نور پس کسانو لے گا وی تاسو لال شه دا خبیب دا وجود لان کی دے کے تلل شوی دے اور اپرینی زیرا ویل وجود نوس خا شوی الان کی دا مکی نور کہ دوم را تاو بیا او دو گھنٹیم پا زخمی وجود او لگی سمو خیال دے بوی مکی کبا نکی بجو سالم دے دا مدینی نا چی دل رازی سمرا روزی کرا رس چرالل. حضور پاک دا صحابہ وی وی چی منگ سنگرالو وی مونگ دیس پڑا دا وی سوکی داران ولار دی مونگ تا بق بق گوری و مونگ نینی وی دا وجود مرا پرانستا او پاگ اخپل ساروی مزان سرکی خاند او اسلم پند ور کچی مدینه تا حضرت خبیب شهید لاشه اس وی چی سار شو دا مکی خلق رالل سوکی داران وانتا وی چی املس شو وی قتل وقس شو الکه دا اس سمان خکاری دا چا تختولی دی پس تر گولان دوی چی در نیونو وی مونگ نیو پیشم ورپسیش صحابه وی زمون اس خود رونو زکا مونگ سر خوپی ملی شهید پروت تے نو اس تیز منده نشوالی وی مونگ وی چی دا کافر اس را رسی گرا پسی مونگ بملکی و دا شهید بمرانوالی نو یہ دیمو گردولان دے
دا شہید حضرت خبیب او من تخپے وستے و تختے دو وے چے سنگ ہم دے اغر داو وے زمکوش لے داو دے پکے دن نجو بلیع الارض و توائیں کافر رالل وے دلتے اغر داو سشو جامعی بارخ کارے دے لگ لگ پلونا خدای دا آگے کافرون محفوظ کن اللہ والا اخپل دا قفر دا قبر او دا کفن دا دفن انتظامو دا دا حضرت خبیب کرامت نو دست ڈالے چیغی کرامت نمانی اس اگر ڈالا پدا غنم نشتا عقیدے اشتا یا او ڈالا پکی دا سمدا چی دا اغینم تیز تلی ری اغینم تیز تلی ری ولی اغی با حادیث منل بازی بین منل بازی دا چی موجزو کی کم حادیثی دا اغین بین کار کاؤ وی موجزی نشتا دا حضور پاک سفارش نشتا دا معتزلہ و دام عقیدہ و سفارش نشتا پول سورات نشتا تل دا میزان نشتا دا دا غیس پیرو عقیدے میں دا عقیدہ پکی دا دیرو کم خلقوا چی دا حضور پاک حادیث دا حجت ندی دا معجزاتو ناو دا اخبار احادو بازو نا بینکار کاو لیکن دے زمانہ کی دا سے ڈل رووتا چی وی حادیث نمر زانتا وی مسلمانان کم انسان کے دا حضور پاک دا حادیث انہیں انکار کہیں کزان تا مسلمان ہم وہی مسلمان نہ دے کافر دے قرآن منم وہی حدیث نہ منم ماں ویلکت ہو قرآن ہم نہ منے نہ نہ قرآن منم حدیث نہ منم ماں وی خدا قرآن تا تا چاویلی دی کہ دا خدا کتاب دے تا منے دا در تا چاویلی دی تا خدا سر خبری کری دی جبریل علیہ السلام در تبیلی دی وی نا میں دا در تچوے وی دا رسول اللہ مبارک وی نو میں خوچ در تے وی دا حدیث شکر دا سی دا کہنا حضور پاک وی دا دا اللہ کتاب حدیث خود حضور پاک خبر وی نا تا وی یو بلد علا غین پک تیزا رووا تا غین تیزا ڈالا رووا تا دا حد غینو کراس کرے معتزلہ اغوی من وی قرآن تا پکی ساجد تے انسان لوی خدا اقل ورکڑے دیکن اقل شتا دا قرآن سا ضرورت دا مارونو پا دے زان پوئک وی اقلی خبر ایک نظر تا اقلی جواب کم دا انسان پا وجود کی ستر گیری ستر کو کدن نرانائی ستاسو سترگو کی دن نرانا شتا چیزو نا پیوینے او دا بشیر جان سترگو کی دن نرانا نشتا دے شینین خدای دے دم دا رانا نصیب کی کہنا جنت کے خدای نصیب کی جنت کے برادر رانا بھئی خدای بے بھی بلا شے ناغا خدو تا چی گور سترگی بے نیسا نو سترگو کی دن نرانا درونو او بہارم رانا دا کد سترگو دن نرانا نی نو دی دا دی انسان دا خپل وجودنا فیدا غشتیشی جواب راکے دا نقشی نینی دا نظاری نینی دا اسمان و زمک نینی ما دی یو حافظ دا تپوسو کو دا قرآن شریف حافظ و پستر گروندو میستا پڑا سار مان دی وی سار مان نشتا خدای را لقرآن را کرن ما اینا سار مان خوب دیوی یرا وی یو ارمان می پڑا کردی که دا سور رنگ ستا وی و سپین ستا وی غٹ اور کوٹ پلاس معلومی گی نرم اوکلک لیکن رنگونا معلومی گی ادا سور بسیں گئی شین بسیں گئی اسپین بسیں گئی بشیر جان وی زما پڑ دا مرمان نشتا دے وی یو ارمان میں پدڑ دے اگر دے خدا نصیب خدا گواڑی ما والا دوا کڑے دی وی تا مال دوا نہ دکڑے میں ما دل دوا کڑے دا خما پکی قیودات خو دی تعالی خدای خدا در کی خو شحیما لحیما سمینا جستا پشان خو مضبوط درنا پالوان ہے جے کم شی پا قیود و مقید شی ایک کم شی خدای دے بشیر جان لڑیر خکل احواز اما دیر خو خدای خکل احواز خدای ورکڑی دے او بیاد حضور پا خکلی سپتو نہ کئی اللہ دے ولدی اجر پدوار جہان ورکی من خوش طبیعتی اگر چاہ سرکو جسو کم خوخ نو دمارونو کدن نظر نیو بار رناوی دی فیدا غشتی شی جواب راکے او که بہر دن نظر وی روغی او بہر رنانی
نہ بجلی وے او نہ نور او نہ سپومے دیر استر گنا فیدا غشتی شی تیارا دا بک بک وتا گوری دی بسو وین یا باہر رناشتا خودی لوندے بیانی نی دوالا رنا گانی او زے شی دستر گو دننا او دا باہر رنا نو دی بدا اللہ دا دی نظارات او دا نقشون فیدا وال دا رنگی رولو دا انسان دا بدن دا پارا دا روح دا پارا او دا وجود دا پارا دو نور رنا گانی دی عقل دن رنا دا او قرآن شریف او واحد بہر رڑا دا کچرتی او سڑی سر عقل شتا او قرآن والا بہر نی رڑا نشتا نو دا سدی لکا سڑی پستر گروغ دی خو بار رڑا نشتا او که او سڑی سر وحشتا او دا بہر رڑام شتا خو عقل نشتا لی ونی دی بیا دی فیدا گشتیش چی دوار رڑا گانی او زیشی دن عقل او دا بار نه دا وحی رنا دا قرآن رنا الا بدی دا کائناتو نه پیدا خوی الا بدی اللہ تا نزدیکی گی و تقرب بحاصلی جن منگم تیرا و امریکانیان و برطانیه والا هم تیرای اغیم اقل شتا و زا منگم شتا اغی سر دا وحی رنا نشتا من سر شتا داشت دا کنه دا نسه فرق دی اغی دا خور و دلور و دا مور میانس که تمیز نشه کولی او منگه کو کنه کو ستا خزا ستا خپل خزا دا الحمدللہ دا مسلمان خزی دا مسلمان خزی دی ستا پی پوری یقین دی دا کورا بارو واتے چی کور تا واپس دی پا خزا با دی پوری یقین دی چی دا زما دا و کنا ہوایا او اغی پا کور کے دن نناس تی او خزا پردے بی سری راشی لاس پی واچے دی دا نشی وی دی چی مزا کوئی چی دی سری سر والی لالی دا سوک دی وی دا میں دوست دی گرل فرن او بوائے فرینڈ الک دوستا او جینے دوستا دا داوی قانون دے گول قانون دے بالکل او که بالفرس تاوی چھے ولی ابا فوراً تیلفونو کے تریبل ایٹ دری اٹون ابا ہوئی پولیس پتا پس راشی زما آزادی سلب کئی جیل کے بری پولیس اچائی دا تا آزاد گردے او دوستان زان لنی سے دا ولی منے کے دیلا مزادی دا دا بم دوستانو سر گردے زمان یو شاگرد دے دوست میں دے اغتلے لندن تا ما دے تا پوسو نا کول وی دا قچل بلکل سیب دا چی چاوی دا ٹک در توی نی خور باندے سوک لست شیخو دے چی بار بنا دے ستا مخ کی بستا خور سری سر روانے کدی وطوی او رپورٹیو که جیل تا بدے خزا مور بدے مخ کی پردو سلو سر روانے او کدی منی کل چی موری دا سکے خزی دا سکے او رپورٹی در باندے او که جیل کے بپروتے وی اکثر زمون دا بعضی مسلمانان سادگان علت دی نو بعضی فکر دا بعضی مسلمانان تخی پردیم کئی او بعضی بی پردگی کئی دی وی مونگ با دا خلق دا دینا معلومول چی جماعت که بی اوڑلی تا پریشان ناستو تلی با جماعت که پریشان ناستو علا کسا غم و تا پیخ دی مرگری سا چل دی یرا خدی را بانی رپورٹ کردی ولی نو سری سر دا ما مخی وطا مای ولی پولیس تلال رپورٹیو که بلود می پیشیدش پک ماشتیو که کالبا می قیده بلو ببل سڑی دا سی گوٹتا ناستو علاکہ دتام سلانجا پیغر چی ور برو لیا کسی چل لے یار خور رپورٹ کردے مور رپورٹ کردے ماو تبی سڑی سر والے دے یہ بلو انچو قتل دا جماعت چیزا منگی امام سے بدا سی ڈڑے دے والتا والے علاکہ دتام جوڑ سو پیغر منزمو کو ورلو مولانا سے سو مسئلشتا یا لوی غم کی گرفتار ولے اخذا میں تلی رچا سر راشی خوب مائے دا سکے رپورٹی را باندے کردے دا قرآن رنا باندے عمل نشتا دا خنزیران و غوخی خوری سپی خوری ماران خوری غیرت نشتا حیاء نشتا او دا من مسلمانانو کشتا کنشتا جواب را کی دا والی دا قرآن رنا او اقل دوارا یوزنش یواز اقل چیوی بی دوگان بمخوری شادوگان بمخوری سپی بمخوری او دا رنگ پیشوگان بمخوره او دا خزی دا لور فرق بدیم نی دا خزی دا خور فرق بدیم نی زکا دا حلال حرام خطا دا قرآن خی رسول اللہ مبارکی در تخی خنزیران بمخوره بربند بم گرزی خزا بدیم بربند گرزی خور بدیم بربند گرزی دا قرآن رنا نشتا نو ضرورت دا قرآن شتا اس که نشتا خا دوی با خبر دا مارون دا قرآن شریف متعلق در توس کن دا خود ضرورت شو دا قرآن شریف یو سو حق دی پا منگوری
لومبی حق دا قرآن شریف پا قرآن شریف ایمان دے تو باللہ و ملائکتہ و کتبہ نا ایمان ستا وائی ایمان دیتا وائی چی خدے پاک سنگ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اخیری پیغمبر را لے گلے او دا ٹول کمالات انتہے پہ کڑے او ٹول خشتخ کلی صفتوں نے پکی راجم کڑے لا یمکن السنا کما کان حق بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر دا اللہ نلان دے دا مخلوق نا پورتا درجہ لری دا سی دا کنن نو دا ٹول کمالات او دا کل صفات و جامع شخصیت اللہ رو لے گا او دا ٹول پیغمبران و خاتمے پہ اکڑا جیدن پس با پدی صفات و بل سوکن رازی دا غرنگی اللہ پا قرآن شریف دا ٹول کتابون دا کمالات و جامع و گردن او دا ٹول کتابون و کمالات پکی اللہ جمع کرل او دا اللہ خبر او دا اللہ کتاب او ردین پس ببل کتاب نرازی او دا زمونگ دا ہدایت تو اثر چشم دا دیتا ایمان ہوئی دا زمونگ شتا که نشتا الحمدللہ کسو کوئی که دا قرآن نپس ببل اسمانی کتاب رازی کافر کسو کوئی که دا پیغمبر علیہ السلام نپس ببل پیغمبر رازی دام کافر کسو کوئی که حضور پاک پخبل و صفاتو که کامل ندے بل سوک و سر برابر دیاتی و چتی دا کافر کسو کوئی چی قرآن شریف ہم پخپل و صفات و برابر نرے بل کتاب ور سر مساوی دیاتی پور تر دا مسلمان نرے کسو کوئی چی دا پیغمبر علیہ السلام نزیاد دا ہدایت بل شخصیت مشتا دا غنہ پس دا کافر کسو کوئی چی دا قرآن نیلاو بل سیزم دا ہدایت کتاب شتا دا ہم کافر دی مسلمان نرے دا زمون یو حق دا قرآن شریف او دا زمون دا ٹول اشتخا دا ما شمان و خض و لیو نرو ٹول وای الحمدللہ دویم حق سرے تلاوت چی منگے تلاوت کم تلاوت دا قرآن شریف دیلوی اجر و ثواب لرے او حضور پاک فرمائی من قرآ حرف من کتاب اللہ چاچے دا قرآن شریف یو حرف و لس یو نیکی با اللہ ورکی او دا یو پلستا پسو دا یو پلس او بیا فرمائی دا نویم چی علیف لامیم یو حرف دے علیف زان للام زان لومیم زان لدری حرف شو نو دیر شنے کیش خانو یو بلد علا پیدا دا لوی مصیبت تے دا غیار و پیسی و دولت تے و مسلمانانو کے تفرقے پیدا کردی دی خدای دا طول مسلمانانو پسی عقیدات اتفاق نصیب دریر خپشم دا مسلمانانو اختلافاتو تا چی گونم زیم اے ظالمانو ورشیو گورے پا افغانستان کے دو پنزوس ملکون دا مختلف نظریو دا مسلمان خلاف یہودی دا یہود زان لا عقیدہ دا دا عیسائیان زان لا جاپان والا جدا روسیان جدا عیسائیان او چینیان جدا لندن والا جدا او ٹول جدا نظریو والا دا مسلمان خلاف یہودی کنیدی نیٹو والا او دا من خدا یو قرآن یو دین او شریعت یاو او زمان مختلف دلے دا امت شیرازہ مختفرے سوک یاو تا کافر بلتا کافر یاو تا مشرک بلتا مشرک داولے اگر خلق کے مختلف دینوں نہ لری روسیان او چینیان خودے نہ من جاپانیان گوتم بتا سجدے کئی عیسائیان او پیرنگیان عیسیٰ علیہ السلام تا خدای ہوئی اندوان بوتانو تا خدایان او دا مسلمان خلاف ٹولیو دی او من مختلف ڈلی جوڑی کلی دی خدای لبس جواب ورکو اللہ اواتسیمو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقو خدای دی مسلمانان یو کی نو دا مارونو یو ڈالا بلا پیدا دا اغیوی دا قرآن شریف بان تلاوت ثواب تا خوش پمانے پیگی ما ویدا خو صرف ملیان دے پکی داخل کلل باقی دے ٹول برباد کلل دا عوام غریبانان چی وی الحمدللہ رب العالمین نو دیخی پا مانا نکوئے گی نو ثواب نا محروم شو نکنوی چی پا مانا نکوئے گی ثواب دا کمیر آگے اسی حرفونا دے ہوئے ما وی گورا حضور پاک فرمائے دا طالبانو تاک سروے حضور پاک مثال ورکی لا قول یو حرف لسنے کے
تک شو لا قول الف لام میم حرفون ویدانیم چه الف لام میم یو حرف تی دری حرفون دی نو درش نکه شوی نو حضور پاک پا مثال دا ثواب که داس لفظ یاده الف لام میم چی مولیانیم پا مانا نپی داس دکن دا عوام غصه که مولیانم نپیگی اللہ و رسول پا مانا پویگی اللہ و رسول اچا تا نور دا الف لام میم مانا ندا معلوما دا خود زنی معنی کئی دوی نو حضور پاک بل سکے والی نا ذکر کاؤ چاہی الف لام میم میں ذکر کاؤ گورا دا حضور پاک لخدے دیر لیا پویا ورکڑے دا گوری من لیشوی خبر جامع دا کمالات قسم پا خدے دا حیران شم پر ان دلتا کی پا دی حادیہ کی ولو اجتماع دا علماء فقی کانپرنس زما پا کی بیان ما بھی یو ٹکی کی دا حضور پاک پا زرگنو مسئلی او دے امام شافی رحمت اللہ علیہ مثال میں ہوتا ذکر کر امام شافی سے یو رکوٹے یا حدیث تے یا با عمر ما فعلنو غیر دا غین پشلگونو مسئلی استی ہمیں ہوتا بیان کر دلتا کہ وقت ندے عوام پہ پوئی گمنا نو نی ذکر کر نو حضور پاک پا یو ٹکی کے لی فلامیم ویدانم ہم چیلی فلامیم یو حرد دری دینو درشنے کیشوے او پا مانے مولیانم نپوئے گی معلومی گی دا سے ٹکے روڑا چی پا مانا سوکنم پوئے گی چی کا پا مانا پوئے گی کنم پوئے گی اللہ با پیجر درنگ خا جانا مولانا شرف علی تانوی رحمہ اللہ پا البوادر و النوادر کی اٹکی دی کرے دی چا دے تپوس کرے دی چی بائی سڑے اللہ اللہ کی یا لا الہ الا اللہ و یو توجہ اینی سوپیان پکے نستی گن سوپیانو خبر رکھو اللہ اللہ کیو توجہ یعنی سوپ چینم گٹکیو اللہ موی تسبیح مانے او سوپ دا دنیا خبریم کیلتا اللہ اللہ وی توجہ نی برابر اللہ اللہ وی وی پدے ثواب ملاوی گی کنا اغلی کی وی او وی ولی وی که توجہ یو خوڑیر اجر شو که توجہ نشتنو دا شنڈو دا جبے و دا مخارجو دا لقیدو اجر خوشو کن دا سیتا کنا او زبا یو مثال در کم که یو سڑی دا خلینا چا تا کنزلو خیجی او دا توجو نی برابر اور پسی کوتک را لیکن را لکه دا ما خو توجو نو برابر ما خو تا سوچنو او در اگا چی ویزد تا زول قندار تا دیو رسوم پا دا ما زگر دیو اما چی تا توجو زر غرق لم خدا دیر آلو کندو تا دا ما توجو نو دخلینی او سالی خدی تا طلاق و لفظ ہوئی او دیوی دا ما توجہ نوان طلاق شو کو نشو دا دخلی سر تعلق نو ذکر کوئی خیر دی توجہ خوڑی را خدا کدی ورطا برابر ہے دیر لوی سواب حکا توجہ نیم برابر خلق دا ذکر نمہ منے کوئی درود شریف ذکر واقعوئی دا دی خلی را تلفظ با اللہ اجر در کی نو کپا مانا پوئی گی کنے پوئی گی اللہ با اجر در کی حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ سر کرتا اللہ پا خوب کیلی دن سل کرت یو کم سلم کرت ہے چیولید وی کپا سلم کرت مرید یو تپوس پتے کن پا سلم کرت چی ملاقات شو وی اللہ غشیر آتاو خواہ چی تا تا بی بندر در نزدیکی گئی وی دا ما پا کلام با قرآن شریف بی فهمن او بی غیر فهمن کسو کہ وی پی پوئی گی کن پوئی گی وی بلکل پی سو پوئی گی کن پوئی گی تلاوت کی ما تا پیرا نزدیکی گئی خیرکم من تعلم القرآن و علمه او علمه بل روایت کرا دی سب چاہتا قرآن خیس دا کئی دا بہترین انسان اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل دا چاہ سنو کہ دا قرآن الفاظ مانا پرتی او یا اغا خلق کی دا شپی پاسی اللہ تا پسلگو سلگو جاری تحجد کئی ویدا زما امت کی بہترین مخلوق تلاوت کمال دی دا قرآن شریف دیر لوی اجر لری او دیر لوی فیده لری او خدای زمان امت کی داس شخصیات پیدا کردی دی حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ بشپک گینٹے کے قرآن شریف ختم ہو قرآن شریف ورطا اللہ سان کرو علماء پی فتوہ اکلا داغ خلاب وی تشپک گینٹے کسی ختم ہے حضور پاک دا درے و رزونا کم ختم منا کردی دی دا حدیث اٹھو لے ذخیرہ چھو لٹاوے صرف یو صحابی تیرے درے روزو دا ختم اجازت کردے بل چاہتا نا اما غدیر بار بار ہوئی حضرت لستیشم تیز تیز لستیشم ہوئی درے روزو نظر بنکے نو خلق حضور پاک دا درے روزو نظر کم صحابی منے کردے او تش پک گنتے کے ختمے
هغه وې دا ګز او دا معده. راشئ تاسو قرآن شریفونه راوالئ، غوږ کې دی، زه تلاوت کوم، که مې درته ختم که ټیک که نن استاذو خبره ټیک. علما ورته قرآن شریفونه چاته یاد نو راواغېستل، او حافظان ورته غوږ کېښود، او د مازدیګر د مانځنه یې شروع کړه الحمدلله رب العالمین. د ماښام بانګ یې نه ویلې چې قرآن شریف یې ورناسته ورځو. هلکه دا څنګه دا بعضې نیکانو خلکو له خدای پاک یو عزت ورکړي، کرامت توی الزمان و توی المکان ځان لباب دی. خدای پاک بعض انسان ته زمانه را نږدې کړي په لږ وخت کې دې ډېر کار والي، لکه حضور پاک مبارک چې معراج کله څونه سیلی وکړه، دا الله ملاقات جنتونه دوزخونه بیت المقدس کې په لارې منځونه کړي ځای په ځای، او چې واپس راغی دا څونه ټیمو، دا د کلونو مزلو چې واپس راغی څونه ټیمو، چې کله وته نو هغه دروازه چې سړی کلو کې پخوا به کړو والا زنځیر والا قیده به چې به دې راوغورځو، نو دروازه یې کلاو کړه، نو هغه زنځیر والا قیده چې واپس راغی زنځیر هغسې له قیده له ودرېدلې نو، او بستره هغسې ګرمه وه چې سینګ ته پاسېده. ښه جناب، نو شپږ ګنټې کې به حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په رمضان کې یو خو به په تراو کې ختم کوو دیر شپو کې، او یو بے بیا د تراو نه پس دو رکاته نفل کول، په دو رکاتو نفلو کې به دو ځله قرآن شریف خلاصو یو ځل په یو رکات کې بل. نو خلک په دې هم سوال کوي، دا ولې هلکه ده ولې بچیا ته د څه نه خبرې، ستا دغه سترګې نشته، دغه نظر او طاقت دې نشته، نو ځکه تا ته پته نه لګي. دا رونو حضور پاک هغه صحابي منه کا قاعده وه قانون دا دی چې داسې مه کوه، که عام اجازت پی نو بیا به خلکو زر زر لوستو حرفونه به یې خوړل، نه زر زر لولې تا ته تکلیف هم دی کړو هم دی، د نور عبادت نه به م پیوځې، نور هم عبادت پکار دی، د ښځې حق دی، د بچو حقونه دي، هغه دې تلف کېږي، د دنیا کار روزګار دی چې ته درې ورځې کې نظر ختمې دا ټول عرصه در پاتې کېږي، داسې مه کوه. لیکن که یو سړي له خدای کرامت ورکړه، بزرګي ورکړه، او هغه د دغه ټولو کارونو سره زر لوستې هم چې نو زه مننه. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مولانا عبدالحی صاحب لکھلی دی، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بیت اللہ کی دن پا دو رکاتو کی دو دل قرآن شریف ختم کر دی. نو تلاوت دا قرآن شریف زان لڑیر لوی خدای پاکی چاہتا آسان کی. داود علیہ السلام چی بکلا اس تخت نو چی اغیبا اس برابر او زین بے پیچو دو بیا زبور ختم کردی. تلاوت دا قرآن شریف دیر فیدی لری نو، او ډیر خوند او ډیر لذت دی پکې قرآن شریف، څومره لذت او خوند دی پکې. یو نات خوان چې یو نات ته د پنځه شپږ ځله ووایي، بیا چې هغه نات وایي په سړی نه لګي، هلکه مړه خدا یو نات ته یاد کړه چې د بل نشته. لیکن قرآن شریف چې یو قاری صاحب وایي درته، او یو سورت رحمان درته شل کړه، ته وایي څوک پې تنګیږي؟ نه، خدای دې مونږ تاسو جنت ته بوتلیږي. جنتیان چې جنت ته لاړ شي، الله به هر قسمه نعمتونه ورکړي. کم از کم د یو جنتی به دوه یا ښځې، کم از کم طاقت به خدای د ډېر ورکړي، او د دنیا دا ښځه به مې ما درس کې یو ځل ترجمه کې خبرو کې یو مفتدی مې وی، ښه د دنیا دا به مې مې ولې دا به نه وی، دې بلاګارو نه بال تم نه خلاصېږو، مې دا بال ته بلاګانې نه دلته دیم خدمت کوي کنه، بل اگانی نی دا بالته د جنتیانو د خزو سردار دی. د هر جنتی په کور کې سلور ولې به بیږي، یو د خشته او اعلا شاتو سوچه، او یو د اعلا سوچه پایو، یو د خشته او بو، او یو د شرابو، خو د جنت شرابو کې نشه بنی او سرخوگی بنی، د خوند لپاره به خلک استعمالی. یو صحابی تا پوسو که حضرت دنیا کې خو پا وله کې خټه وي او په وله کې کاڼی وي، د جنت په ولو کې خټه کاڼی شته وی، او د جنت د ولو کاڼی به یاقوت زمرد هیرې لال مرجان وي، او چې کومه خټه ده هغه به عنبر او مشکی وی. جنت کې دوړه شته وی، او دوړه شته خو به زعفرانی. یو بل صحابی تا پوس کوي وی جنت کې کر کروندشتا
وی او ضرورت نشته هو یو سړی به اغواړي چې الله غنم وکرلو ته میړه شوی دی، الله به تخم ورکي قواله بني آدم چې تخم ورکي پټي کې به وکړي، وی د سترګې د رب نظر به هغه زرغونم شي، هغه غټم شي، هغه به دانیم شي، او لکه د غرونو غوندې دانې به ترې جوړې شي. الله به ورته بني آدم واله پیسه موړ نه شوي واخلو. ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون، چې څه دې زر غواړي هغه درته پکې میلاویږي، او چې څه غواړي هغه درته الله درکوي. نو طالبان موږ نه تپوس کې د افغانستان طالبان اکثر نسوار ډېر کوي، هلکه په جنت کې به وي نسواري کې بني ځکه ما تشتهی لر چې څه غواړي هغه میلاویږي. نسواري وي ماله خو د نسوارو برغې پکار، او هغه مشید په کار دی، هغه ډب ډبونی اچ نسوار پہ جوڑے گی دا بھائی کا بنی اس بس کے جناب دا بنی تجھے ویسے دے زلا غواڑی. نو بازی سیزنوں تے انسان خواہش بن رہا ہے نسوار دا چا شوق بدے پلی تو سیزنوں تے نہ رہا ہے زماڑے بدی شی نسوار کتا سو سو نسوار کوے مکہ کوے ہاں پدے خلے ذکر کوے درود کوائے نو نسوار پکے ولے چے او کوای چې دم راتاو خای دم بدر تاو خی چه خدای ام تیزر واړی کسو کوی چه دم دو بی خیم در تا دا نسوارو دا پری خودو دم دای دا چه دا چرگی سوٹی تاو گورا نسوار چه دا خلی نو گور دی خود دا چرگی سوٹی وی کسی پرد بد دقی تاو گورا چو دا ما دی خلی که دقا شی پروت دیو چه خلی نو وازم داتی جوڑی گی نو خدای بری تیزر واړی. زمون بعض علماء وی دا مباح دی، زمون حیرانیم دیتا چی ولی وطا مباح وای اسراف دی بلا پیسی پی لگی بی ضرورتا. نمبر ایک. نمبر دو غاخون دا خرابی سخاکی حضور پاکوی مسواک مگا بار بار دمرا نبی علیہ السلام دا نسوارو تاکید کلی چی دا حد نوتے دا مسواک دا مسواک دا مسواک بیر بی تاکید کلی دی چی مسواک مگے او تا دا آغی زد پخلکی چی مسواک غاخونه صفا کوي او نسوار چی دی دا غاخونه گنده کوي. بل نسوار تیری گی می دیلم تاوان ور کوي. بل پکی سری اجزیو گورا دا خو ماجون مرکب دی تی اجزیو گورا اجزی سری اجزی تماکو دی گورا دا نشه والا چی دی اجزی بل سا چی دی ایره دا خورا اگه خوالل گناه دا حرام دیا دی وسر تیری گی سوک پکی لا بادام و غزا نچه میدا خدا دې شو لکه چې خر د پاسه دې سره زر کالی ور بار کړل خر د سرو زر په کالو خشته کیږي سر چې ته په نسوارو کې بادام چې غوزان پکې چې غاخونه سخا کوي او نسواري نه ځان ساته ګوره که ستا مخ کې پرنجه وکړه جامې دې ته ټولې لړې څه شی نه دی. سګرټ نسوار چیلم صحت د پاره مضر سیزونه دی دینم خدای ساتا په دغه جبم خدای د الله او د رسول ذکر نصیب کا نور شوق بند راځي جنت کې ردی سیزون جامع بسنګي خشته د ریخم او جامع درزی ټیلر ماستر شتا کې نشتا نشتا هلته د انار او د بوټو شان بوټي بای انار به تیرو شو کې پامیان به مات کی د ریخم او جامع به تیرو زی د ټولو خلکو یو کچ بای میوه چی رو شو که نه پی دولشتا نه گرد نه چلی چاکو تاجت شتا فورا ببل زرگونش لوگا تند پکی نشتا نو بیا دا دوڑه و دا خوار او بو سفیدا دا دوڑه و ببا خلق دا خوان دا پار استعمالی لکه بعضی وقت سلی موله و دا خوان دا پار میوه خوری یا او سلی تگی نیو دا خوان دا پار مشروبات سکی ال تا بدا لذت تا پاری او میلما بدا چه جنتیان بدا چه میلمی نزولن من غفور الرحیم دا اللہ میلمانه بایو خدای دی زمان نصیب نو خدای پاک بدا جنتیان یو میدان که راغون که کی بنه و تبوی جنتیانو سنگه یه خوشحاله یه کناو اللہ دی زیاد خوشحاله سه نیامت پاتشتا چه ده تنه دی میلو نا اللہ عرص میلو شو وینه یو نیامت پاتی اللہ غبسی نو پروردگار با تخپل دیدارو کی اللہ زمان نصیب اور یہ وقت کہ زر کالا دی بلکہ او یا زر کالا دا او یو زر کالا خوشحالے با دا اللہ دا یو سکن پا دیدار دا خلقو نئی ریش وجوہن یوم ایدن ناظرتن الہ ربیہا ناظرہ خا بیا بیسے مودا پسرائے اوزے کی جنتیانو سا نعمت شتا
چه پاتی نا اللہ استا دیدار و غم نصیب کیے گی معتدلہ گوری دام نمانی نو اللہ بہت ایغ وقت کے دے نو اللہ با پخپن شال لائق دا قرآن شریف تلاوت و دا شورو گی دا دین امخ کچھ جنتیان و سون خوشحالے پا جنت کی دیدی ٹولی بتی یریش نو کدا قرآن شریف پا تلاوت کے خون وے نوے نو اللہ با دا یو نعمت پا حیثیت پا جنتیانو دا تلاوت نکو اور انہوں قرآن شریف خود امنگا امت تفارا نازل لے دا سی دا کنا دا حضرت آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام امت تفارا نا دے اور دا آدم علیہ السلام نا قیامت پوری جی سونا امت تے سونا مخلوق جنت جان ٹولو تا بے اللہ وار نو دا پکی اوٹا کی رضا نوے زیم کا اللہ بیا دا سورت رحمان تلاوت کو جی سونا خون بک خود پاک دی زمانگ نصیب نو تلاوت یو حق دے کبیم حفظ بل حق دے یا دیکھے عمل بل حق دے چاہ عمل پہ اوکے اللہ دی پہ زمان عمل نصیب کی او علم بل حق دے چاہ علم اوکے دے ٹولو باندے یو دو دو گینتے بیان کی گئی وقت نشتا او یو بل حق دا ٹول شکر دشتا ایمانم زمان شتا عملم دا دیر و خلق شکر دشتا را چالک دا چاہ دیر تلاوتم دیر کی گئی الحمدللہ پا مخد از مکہ دونا تلاوت دا یو کتاب نکی گئی سمجھ دا قرآن شریف کی او علم مشتا مدرسه اشتا یو حق پاتر اصد دی ادا قرآن شریف نظام نشتا دا منکو ہوتا کنشتا قرآن که اللہ و یزانی تو وزانی فجلی دو کل واحدت من هم امی اتجلد چی زناکار سڑی و خد سنگسار که دوری باندی گو ہے و دی امن نشتا السارق و سارق اتفقت و عیدی هما غل سڑی و غلی خد لاس پرے که و دی امن نشتا نشتا ولکم فی القصاص حیاتون یا اولی الالباب قصاص باندے عمل شتا نشت نظام دا قرآن شریف دا یو حق دے خدای زمون پوتن کہ دا قرآن و سورت نظام راول درونو مجلس دا قرآن شریف تے اوڑیر دا برکت مجلس قرآن شریف کہ اللہ یہاں کتابون دا کتاب دے انزلنا و مم نازل کر دے مبارکون دا ریلوی برکت کتاب برکتون در تمو فتبعوه دا قرآن شریف اتباعو کے اتباع لازرادی کی عملو کے عمل اتباع شو او عمل ازرادی کی علم میو کے او علب عمل لازی کی تلاوتی ہو کے تلاوت تی نہیں کرے عمل نشکو لے علم دی پینے عمل نشکو لے واتقو دا اللہ ناو یرے گے دا دمکی دا گور دا مارونو دیر دا خوش آلے خبر جن استاسو پا دی جماعت کی دا قرآن شریف مجلس تھی او تاسو ام پشوق سر دا قرآن شریف متعلق خبر وارے دے اللہ دے پی مو تاسو لعمل نصیب کی او خدای پاک دا مدرسہ کامیاب کی رب العالمین دے دا پاکستان پولوی و مدرسو کی شمیر کی اللہ زمونگ دا مدرسو او زمونگ دا طلباء او زمونگ دا علماء او زمونگ دا پٹکو زمونگ دا حیاء و دا عزت افادتو کی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مشران وفاتی مغفرت نصیب کی اللہ کسوک مریضانی تا والا شفا ورکی چاپا دی دوی سر تعاون کردی دی مخ کی روست دی جماعت کی مدرسہ کے اللہ تا والا پا دنیا و آخر داغی جزا و برکتون و ثوابون نصیب کردو لکی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و صلی اللہ